خمبلغ دے او پرچار دا عقیدے کوي دوی کار د دعوت اسلامی خپ جذبے کوي دوی کار د دعوت اسلامی خپ جذبے کوي دوی ورپسې ادرګې داتا سوت پیغام کوما ورپسې ادرګې داتا سوت پیغام کوما مفتی طارق منتواری تا سلام کوما مفتی طارق منتواری تا سلام کوما دا اهل سنت عقیدې احترام کوما مفتی طارق منتواری تا سلام کوما مفتی طارق منتواری تا سلام کوما محمد الیاس قادری صاحب پہ نظرنا لرے تولا